د دین نه ملنډې جوړې شوي نه دي د دین نه ریشخند جوړ شوی نه دی دا کوم دین دی چا راوړلی دی کوم پیغمبر کړی دی کوم صحابي کړی دی چې ورته وایې ولې دا کار کوې و یو ورځ خوشحالي لرم الله تا په دې یو ورځ کې امتحانوي چې ته بنده په دې یو ورځ کې د الله اطاعت کوې که د خپل د نفسو د خواهش اطاعت کوې دا کم غیرت دی دا کم دین دی دا سړی به څنګه وایي چې زه ایمان لرم زه الله پیژنم زه پیغمبر پیژنم دغه انسان دې ځواب راکړه دا کم انسان دی دا کم دین دی خلکو ته چې د قرآن و حدیث خبره کېږي شک پې کوي خو د سقراط افلاطون خبره چې کېږي کلک یقین وي ته څنګه په الله او په رسول باندې عقیده و ایمان لرې په الله قسم چې د الله په کتاب او د رسول الله په لاره روان نه شې که خو ته د جنت مخ وینې څه وایې ته نن مې دا آیت را مخې ته که ځکه من راتلونکی لرو هغه راتلونکی څه دی الله متعال موږ ته نصیحت کوي او موږ خبروي چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ای هغه خلکو چې تاسو ایمان راوړلی د الله نه وویرېږئ د ایمان تقاضا دا ده چې د الله نه سړی وویرېږي د الله نه خو ویره نشته الله نه ولې وویرېږي الله خو هغه ذات دی چې تی پیدا کړی تی په هغه نعمتونو باندې لمانځلی یې چې هغه نعمتونه ته هغه موقف ته رسولی چې ستا حاکمیت او ستا اوچتوالی په ټول مخلوق باندې ثابت شوی دی نو څنګه د الله نه وویرول شي انسان وویرېږي لیکن د دې معنا دا ده چې د الله د امر خلاف کار ونه کړي ویرول دې ته وایي چې د خپل په ژوند کې چې د الله بنده شولې د الله بندګي دې په ځان لازمه کړه تا اقرار وکړه چې لا اله الا الله نو ته به د الله متعال د امرونو اطاعت کوې هغه به منې د هغې خلاف ورزي به نه کوې د هغې سرکشي به نه کوې آیا منګه د الله متعال بندګي په ټول عمر کې څنګه کړې ده منګه موسمي بندگان یاستو که دایمي بندگان یاستو منګه هغه خلک یاستو چې د یو وږي او ناتوانه لیوه په شان چې زور مو نه رسیږي حمله په څه نشو کولی نو ډېر تقوا اختیار کو که نه چې نه په هغه حالت کې چې ستا توان زیات دی خو هلته د الله حکم درته موجود دی ته د الله د حکم تابعداري کوې دا ټولې خبرې اخوا پرېږدې نن ورځ همدقسې ده الحمدلله دغسې ودونه اولینی امتیاز پکې دا دی چې د خلکو ویناګانې د قومونو رواجونه د خپلوانو طعنې د خلکو خبرې دا ټولې په ځان منې ځکه هر څوک وایي ولې ساز را نه وسته ولې توان یې نه درلوده دا طعنې کوي لیکن مؤمن هغه دې ته ګوري چې د الله رضامندي د الله خوښوالی په کومه خبره کې دی زه کومه خبره غوره کړمه څنګه واده وکړم یو انسان چې کله د الله بنده جوړېږي د الله اطاعت به کوي هغه په هر حال کې به د الله اطاعت کوي ما ډېر کرت دا خبره کړې ده چې سپینګیری به وي تکبیر اولا به ترې نه قضا کېږي تکبیر اولا به وایي خو چې کله د زوی د مسیح واده یې شي نو هلته د دنیا سازونه راولي او دومره اسرافونه پکې وکړه چې پوښتنه مه کوه چې ورته وایې ولې دا کار کوې و یو ورځ خوشحالي لرم الله تا په دې یو ورځ کې امتحانوي چې ته بنده په دې یو ورځ کې د الله اطاعت کوې که د خپل د نفسو د خواهش اطاعت کوې ستا ضمیر څه غواړي د هغې تابعداري کوې که د الله تابعداري کوې همدغه ستا د امتحان موقع ده هر وخت د تا د زوی واده نه وي همدغه یو ورځ چې د زوی واده دی دی الله تا امتحانوي چې ته په دې واده کې څه کوې ته څه اختیاره یې هر بنده په دې دنیا کې همدقسې د الله په امتحان کې قرار لري څه کوي الله ځکه وایي چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله د الله نه وویرېږئ د الله ویره څه ته وایي چې کله انسان د الله په صفاتو باندې علم ولري چې الله هغه ذات دی چې علمي محیط لري زما په نیت او ارادې خبر دی زما په کړنو خبر دی هیڅ عمل د الله نه پټېدی نه شي او الله قدرت کامل لري هر وخت چې وغواړي
ما ته عذاب راکوی شي، هر وخت چې وغواړي ما هلاکوی شي، او بغیر د دې نه چې زه الله سره محاسبه وکړم ورشم، هېڅ لاره بله د ما نشته. زمونږ په دې وطن کې د دین پوهه کمه ده. خلکو ته دا ویل شوي نه دي چې الله کوم ذات دی. د الله په صفاتو باندې علم نه لري. کوم انسان چې ګناه ته لاس اچوي هغه انسان دی چې الله صفات علم ورسره نشته دی. که الله په صفاتو علم ولري هغه ګناه نه کوي. یوسف علیه السلام سره د دې نه چې په کمرو کې بند دی، د زلیخا غوندې د جمال والا ښځه خپل مطالبه کوي، او په مطالبه نه بلکې تهدیدوي یې که چیرې دا کار ونه که نو د ده عاقبت او انجام به خراب وي. لیکن یوسف علیه السلام د الله صفات په ذهن کې دي، ایمان قوي دی، هغه پوهیږي دا موقت لذت، دا وقتی خوند، دا د الله نافرمانی ده. زه به د الله اطاعت کوم. د الله اطاعت دا مخکې دی، ځکه الله متعال د هغه عزت بیانوي. په قرآن کې د هغه واقعه موږ ته رانقلوي. ولې نن ورځ ولې دا خلک دومره کې ګمراه شوي دي؟ ولې دومره غیرت یې د لاسه ورکړی دی؟ ولې دومره په خواهشاتو کې مبتلا دي؟ د وقتي او د لږ وخت د خوند دپاره نعوذ بالله د خپله حیثیت، آبرو و ایمان ټول تباه کوي. ولې دا نن ورځ کوم خوا لاړه ده؟ د موږ ولسو خلک ځان ته مسلمان وایي او د اسلام چیغې وایي، خو چې کله داسې موقع راشي بیا اسلام یې په یاد کې نه دی، بیا الله یې په یاد کې نه دی. الله ځکه موږ ته وایي ولا تکونو کالذین نسوا الله، مه کېږئ په شان د هغه خلکو چې الله یې هېر کړی دی. الله هېرول دې ته وایي چې په کوم موقع کې ته د الله په خلاف باندې قدم پورته کوې، دغه وخت کې ته الله هېر کړی. که الله دې په یاد کې وای او الله دې د خپل په سر باندې حاضر ګڼلی، تا به دا غلط کار نه کوو. او کم بنده دی هغه الله چې تا ته دومره حیثیت درکړی دی چې پوښتنه مه کوه. ځکه الله وایي څوک چې الله هېروي جزا یې څه ده؟ څه بدل یا عاقبت او انجام یې څه دی؟ ولا تکونو کالذین نسوا الله فانساهم انفسهم. چې کوم کس الله یې په یاد کې نه وي، الله یې هېر که، په هغه میدان کې ولیدل شه چې الله په غضب کېږي، الله د ده بدل او عوض دا ورکوي چې د ده ځان د ده نه هېروي. خود فراموشي، ځان هېرونه، دا ځان هېرونه دا ډېر غټ مصیبت دی او غټه ګناه ده. چې کوم انسان خپل ځان ونه پېژنده الله نه پېژني. دا کله چې د عوام سوال کوي چې اول د ځان پېژندل فرض دی، دا سوال په ځای دی. ځکه ته انسان چې د خپل وجود وپېژنې، د خپل حیثیت او مقام و موقف وپېژنې، الله پېژنې. ځکه کوم مقام و موقف چې درکړی دا الله درکړی. ته انسان وګوره په دې ټول مخلوق کې الله ته څنګه پیدا کړی، کومه موقف یې درکړی، تا ته څومره استعداد درکړی. دا ټول مخلوق الله د تا دپاره پیدا کړی. هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا. چې په ځمکه کې څه یینې دا د الله د انسان د خدمت دپاره دي. غټ غټ حیوانات تا ته ګونډه وایي، اوښ ته وګوره، غویي ته وګوره، ته چاړه پرې راکاږې، ستا کلبې کوي، ستا بارونه وړي. مرکب ته وګوره، میږه وزې ته وګوره، ته حلالوې. د هوا مرغان د تا په خدمت کې دي، دا بحر د تا په خدمت کې دی، دا غرونه د تا په خدمت کې، دا فضا د تا په خدمت کې، دا ورېځې د تا په خدمت کې، دا ستوري و اسمان د تا په خدمت کې. ته انسان ځان وپېژنه چې الله ته کوم انسان کوم مخلوق پیدا کړی. ځان ته یو ځل وګوره چې ته څوک یې. الله څومره ارزښت درکړی دی، تا ته یې څومره قیمتي ژوند درکړی، قیمتي عمر درکړی. څنګه ته دا عمر په غلطو باندې تېروې؟ د خپل د واده اوله ورځ او اوله شپه د الله په ګناهونو کې تېروې. نه تنها خپل دی چې په دې هوټلو کې راځي، د مازدیګر نه چې راونیسي د خپل د کور نه حرکت کوي، بیا د 3 بجو د شپې پورې د خپل وږې د سازندهو سره ښورئي، سبا نعوذ بالله وده پاتې. د یو مسلمان مونځ قضا شي، ته د دې ځواب څنګه ورکوې؟ نور خو پرېږده. دا کوم دین دی؟ دا کوم اسلام دی؟ اسلام د څه تقاضا کړې وه؟ دا خلک د یو ځل پوه شي چې موږ څه کوو. یا ورځ ستا د خپل د واده اوله خښته د الله په نافرمانۍ کې کېښودله،
په زرهاوو خلکو د منځونو په قضا کولو کې د کېښودله، په زرهاوو خلک دې د الله په معصیت کې ګرفتاره کړه، د جهنم په اسبابو کې دې راګیر کړه. څنګه ته د دغه واده خیر و برکت تمه لرې په راتلونکي کې؟ دا واده د معصیت واده دی، دا د نافرمانۍ واده دی. د دې واده اولادونه به درست نه وي، د مور و پلار به نه پېژني، احترام به ورته نه کوي. نن ورځ ټول خلک ګیلې کوي موږ اولادونه د موږ احترام نه ساتي. ځکه یې نه ساتي چې ستا د اول شپه د واده دې د الله په معصیت و نافرماني باندې تېره کړې ده. ولې؟ ته خو دې ته وګوره چې الله کومه حیثیت درکړی. آیا انسان په دې ښه ښکارېږي؟ تاسې وګورئ څومره بې غیرتي ده. تاسې خپل سوچ وکئ، د خپله لور ولېږه آرایشګاه ته، ته یو ځل قرآن مطالعه کړه، سورې نور مطالعه کړه چې الله یې تا ښځې ستا لور ته څه امر کړی دی. جامې بدلول په پردي ځای کې په حدیث کې رسول الله څه ویلي دي؟ ته څنګه مسلمان یې چې دعوا لرې زه مسلمان یم، خو یې تا لور یې تا خور ځي د پردي په ځای کې د خپل کالي بدلوي. فاسقه فاحشه ښځه آرایشګاه هغه آرایش ورته کوي. دا آرایش د څه دپاره کوي؟ دا مونځ نه لري، دا اودس نه کوي. خو په دې وطن کې دومره تیاره ده، دومره جهالت حاکم دی چې د نارینه د دې ناوې او د زوم نه وایي مونځ ترې معاف دی. نعوذ بالله. اول شکر د الله باید دوی ادا کړه. 2 رکعاته مونځ وکړه. دا د صحابي سنت دی. ګوره چې الله تا ته په حلاله باندې د خپل د ژوند ملګری پیدا کړ، هم جلی هم هلک، په حلاله باندې. لیکن دلته منځونه نشته دي، د خلکو منځونه قضا دي. جلی بوزه 4 طرف عکسونه تصویرونه یې واخله، بیا یې مخ ورته لوچ کړه، بیا یې ورقصوه، بیا یې د نارینهو سره ورقصوه، بیا به دا پاتېږي، دا به د لاس په لاس په ښځو کې دا به رقص کوي، بیا یې په دې واټونو باندې ګرځوه. دا کم غیرت دی؟ دا کم دین دی؟ دا سړی به څنګه وایي چې زه ایمان لرم، زه الله پېژنم، زه پیغمبر پېژنم؟ دغه انسان دې ځواب راکړه. دا کم انسان دی؟ دا کم دین دی؟ دین هم دې ته وایي خلک. په الله قسم که موږ په همدغه دین باندې باور لرو او دغسې باور لرو چې کله موقع د خوښي راغله بیا دین نشته، بیا د پیغمبر پوښتنه نشته، د هغه د طریقې پوښتنه نشته، چې مړی راغی په مړي کې هم دغه پوښتنې نشته. موږ په دې وطن کې مړي په بدعتونو باندې ښخېږي، په رواجونو ښخېږي، د اسلام څرک کېنوي. جنازه وګوره په یو منټ کې 4 تکبیره وخته خلاصي، څه خل دعا کوي. خلکو ته علما نه دي، هغه علما نه دي، هغه په حقیقت کې غله دي. د خپل د جیب ډکولو دپاره د اسقاط حیلې را ایستلي دي. د خلکو نه منځونه ساقطوي، روجې ساقطوي، زکاتونه و حج ترې ساقطوي. دا کم انسان دی؟ الله مکلف کړي دي چې په همدې امتحانېږئ. همدغه ذریعت د جنت و د دوزخ د تلو ده. او دا ملاان یې خلکو ته ښه دوکه ورکړې ده چې مه کوئ منځونه. ملا صاحب یو پنډک پیسې د دروغو کېدي او قرآن کریم به پسې راکېدي، ور به کو را به کو، ور به کو را به کو، دا به ټول معاف شي. د دین نه ملنډې جوړې شوي نه دي، د دین نه ریشخند جوړ شوی نه دی. دا کم دین دی؟ چا راوړلی دی؟ کم پیغمبر کړی دی؟ کم صحابي کړی دی؟ تمامه ورځ خلک بیا په دې کې سره ونډي مذهبي ملا دی، دا دی، دا دی. په الله قسم چې د الله په کتاب او د رسول الله په لاره روان نشي که خو ته د جنت مخ وینې. څه وایې ته؟ الله څه درته رالیږلي؟ موږ عجیبه ژوند کړی دی، عجیبه دین مو راوړلی دی. خلکو ته چې د قرآن و حدیث خبره کېږي شک پې کوي، خو د سقراط افلاطون خبره چې کېږي کلک یقین وي. ته څنګه په الله او په رسول باندې عقیده و ایمان لرې؟ نن ورځ دا ناخوالې راغلي، دا حالت د موږ بدل شوی. ولې بدل شوی؟ د الله کتاب مو پرېښی، د پیغمبر حدیث مو پرېښی، د خپل په ژوند کې چېرته پوښتنه موږ کړې نه ده چې موږ په کومه طریقه روان شو.
د چا لاره اختیار کو د موږ د ژوند لارې چا راښودلي کوم قانون باندې موږ عمل وکړو موږ خپله پرېښي دي خپله ورته تسلیم نه یاستو نتیجه همدغه ده چې څوک الله هېروي الله د هغه ځان په هغه باندې هېروي هغه د خپل ځان نه پیژني خپل شخصیت نه پیژني د خپل دغه اوچت او دغه قیمتي شخصیت د خواهشاتو د مادیاتو نعوذ بالله د موقتو خوندونو لذتونو بنده جوړ کا د خواهشاتو بنده جوړ شي بیا دته ښکاري چې دغه دنیا اصل مقصد دی حالانکه دا دنیا اصل مقصد نه دی الله ته د یو عظیم کار دپاره پیدا کړی ته یې د دې ځمکې خلیفه ګرځولی ستا مسؤلیت دی ستا وظیفه ده چې د الله حکمونه به په دې ځمکه کې ته پیاده کوې پلی کوې به ولې موږ څه کړي دي د خپل په ځان کې موږ کله کله ورونه ډېر غټ غټ خیزونه وایي زه داسې کوم زه داسې کوم د خپل په ځان کې دې وګوره د الله کوم حکم دی تطبیق کړی دی د پیغمبر کوم سنت دی د خپل په ځان بیا د خپل په کور بیا د خپل په ماحول د خپل په ژوند کې کوم یو دی عملي کړی دی هر څوک ځان ته مسؤلیت لري الله ته ورتلونکی دی غټې خبرې پرېږده د خپل د ځان نه شروع وکړه چې څومره کې هغه چې ستا په قدرت کې دی ستا په توان کې دی په دې دې عمل کړی که نه الله درنه د همدې پوښتنه کوي لا یکلف الله نفسا الا وسعها هغه چې ستا په توان کې نه دی هغه الله تعالی پوښتنه نه کوي هغه چې ستا په توان کې دی واده کول د موږ تاسو په توان کې دی د خپل واده مو دی اول ورځ دا ورسره شرک دی چې زه اسراف نه کوم بې ځایه خرچونه نه کوم په اسلامي طریقه واده کوم څنګه چې په حدیث کې موږ ته ثابته دی مهر مؤونت تکلیفونه یې هر څه دا د اسلام تقاضا ده خو لیکن نن ورځ موږ ګورو خلکو د خپله ځانونه هېر کړه نو چې ځان یې هېر کړه الله خو خود هېروي الله د خپله حافظ و نگران نه بولي چې الله معیني زه څه کومه اولئک هم الفاسقون دغه خلک دي چې د الله د طاعت او بندګي نه سرکشي کوي کومه خلک چې الله یې هېر کړی ځان یې هېر کړی د خپل حیثیت و مقام نه پیژني چې الله ما ته څه ارزښت راکړی زه باید په کوم مستوا باندې ژوند اختیاره کړم دا ځي نعوذ بالله د دنیا د څلورو مادیاتو بنده جوړ شي خوشحاله په دې چې دوه ورځې د ما همدغسې تېرې شي ولې